زه ډیر قرضدار یم. I am under debt. اور دې مطلب دی چې زه ډیر قرضدار یم. که چېرته تاسو په انګلیش لینګویج کې دا ویل غواړئ چې زه قرضدار یم نو بیا تاسو ویلی شئ I am under debt. اوس په دې سنټنس کې په دې جمله کې په یاد وساتئ DEBT دغه ورډز دغه لفظ چې تاسو ته ښکاري د دې مطلب دی قرض او د دې پروننسیشن یعنی تلفظ هم زده کړئ. زیاتره خلک وایي دا ډیپټ دی خو دا ډیپټ نه دی دا ویل کېږي ډیټ لکه ډال او ټی ډیټ او د دې مطلب دی قرض. بل مثال ته وګورئ I don't know. د I don't know مطلب دی زه نه پوهیږم یا ما ته پته نشته. I don't know how to pay my debt. او د دې مطلب دی چې زه هیڅ نه پوهیږم چې زه به خپل قرض څنګه خلاصوم یا زه خپل قرض څنګه خلاص کړم. I don't know how to pay my debt. ما د خپل ملګري نه پیسې قرض کړې. I borrowed money from my friend. او د دې ترجمه په پښتو کې داسې ده چې ما د خپل ملګري نه پیسې را قرض کړې. اوس په دې سنټنس کې یعنی په دې جمله کې دغه ورډ چې تاسو ته ښکاري دغه لفظ borrowed د دې مطلب دی قرض اخیستل. که چېرته تاسو دا ویل غواړئ چې ما د خپل ملګري نه پیسې قرض کړې نو تاسو ویلی شئ I borrowed money from my friend. ما د خپل ملګري نه پیسې قرض کړې. بل مثال Don't borrow money. پیسې مه قرض کوه. Don't borrow money. د دې مطلب دی چې پیسې مه قرض کوه. ما هغه ته 1000 روپۍ قرض ورکړي. I lent him 1000 rupees. او د دې مطلب دی چې ما هغه ته 1000 روپۍ قرض ورکړي. lend ویل کېږي قرض ورکولو ته. فرض که تاسو ویل غواړئ چې ما هغه ته 1000 روپۍ قرض ورکړي نو تاسو ویلی شئ I lent him 1000 rupees. او د دې مطلب دی چې ما هغه ته 1000 روپۍ قرض ورکړي. بل مثال Please lend me some money. اوس د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دی چې مهرباني وکړه ما ته څه پیسې قرض راکړه. Please lend me some money. مهرباني وکړه. د پلیز مطلب دی مهرباني وکړه ما ته څه پیسې قرض راکړه. Please lend me some money. بل مثال Don't lend him money. د دې مطلب دی چې هغه ته پیسې قرض مه ورکوه. Don't lend him money یعنی هغه ته پیسې مه ورکوه. نو اوس یو ځل دا د 3 لفظونو ته وګورئ کوم چې موږ اوس زده کړل او دا هغه الفاظ دي چې کوم موږ هر ټیم استعمالوو. دا الفاظ به ستاسو ډېر په کار راشي. لومړنی لفظ چې موږ زده کړو هغه و ډیټ DEBT ډیټ او دې مطلب دی قرض. دویم بارو د دې مطلب دی قرض اخیستل. دریم lend د دې مطلب دی قرض ورکول. نو اوس یو څو ډېرې بې انتهایي ضروري جملې. نمبر 1 ما سره پیسې نشته. I don't have money. او دې مطلب دی چې ما سره پیسې نشته. څنګه چې زه تاسو ته هر ټایم وایم چې یو سنټنس ته سوچ کوئ د یو سنټنس نه به تاسو په سلګونو نور سنټنس مطلب نورې جملې هم جوړولی شئ. که چېرته تاسو په دې جمله کې د منی په ځای باندې کوم چې پیسو ته وایي که چېرته تاسو د منی په ځای باندې والټ ور واچوئ والټ فار ایگزامپل I don't have wallet نو دې مطلب دی چې ما سره بټوه نشته. والټ ویل کېږي بټوې ته. I don't have money ما سره پیسې نشته. I don't have wallet ما سره بټوه نشته. I don't have pen ما سره پن نشته. I don't have mobile ما سره موبایل نشته. I don't have car ما سره ګاډی نشته او داسې ډیر نور. بله جمله I am out of money
او دې مطلب دی چې ما سره پیسې مکمل ختم شوي. فار ایگزامپل کله چې تاسو یو بازار ته لاړ شئ یا بل ځای ته لاړ شئ، هلته تاسو ډیر څه واخلئ او تاسو سره پیسې کمې شي یا در سره بیخي ختم شي، نو کله چې در سره بیخي ختم شي په دغه ټیم کې دې ته ویل کېږي آوټ آف منی. په دغه ټیم کې تاسو ویلی شئ I am out of money. دې مطلب دی چې ما سره پیسې بیخي ختم شوې. یا که چېرته تاسو داسې ووایئ چې the car is out of fuel. The car is out of fuel. نو دې مطلب دی چې په ګاډي کې تیل مکمل ختم شو. بل مثال I earn 20,000 per month. دې مطلب دی چې زه ماهانه مطلب هر میاشت زه 100,000 روپۍ ګټم. I earn 20,000 per month. EARN earn د دې مطلب دی ګټل. I earn 20,000 per month. او دې مطلب دی چې زه هر میاشت 100,000 روپۍ ګټم. بل مثال He earns too much money every month. د دې مطلب دی چې هغه هر میاشت ډېرې زیاتې پیسې ګټي. He earns هغه ګټي too much ډېرې زیاتې money پیسې every month هر میاشت. He earns too much money every month. د دې مطلب دی چې هغه هر میاشت ډېرې زیاتې پیسې ګټي. او په اخره کې زه تاسو ته یو ډېر قیمتي محاوره درکول غواړم کومه چې موږ په پښتو کې هر ټیم استعمالوو، خو زما یقین نه کېږي که تاسو به چېرته په انګلش کې مخکې داسې جمله زده کړې وي. دا ډېره بې انتهایي ضروري جمله ده. په پښتو کې موږ هر ټیم استعمالوو. نو اوس راځئ چې په انګلش کې هم زده کړو. څنګه چې موږ په پښتو کې وایو چې خپلې شړۍ سره خپې غځوه، خپلې شړۍ سره خپې غځوه، نو داسې په انګلش کې ویل کېږي cut your coat according to your cloth. یو ځل ما سره ووایئ cut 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 your coat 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 according to your cloth. Cut your coat according to your cloth. یو څو ځل پریکټس وکړئ او دا به ډېر اسان وي ستاسو لپاره. Cut your coat according to your cloth. او دې مطلب دی چې خپل شړۍ سره خپې غځوه. Alright dear friends, finally here is the end of my lesson and I really hope that you have liked this lesson. که چېرته ستاسو دا ویډیو خوښه شوي وي، څه مو زده کړي وي او مزید غواړئ چې خپل انګلیش مضبوط کړئ، نو بیا موږ سره اوسئ. زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه چې هره ورځ هر ټیم موږ خپل پوره کوشش کوو چې څه داسې ویډیوز اپلوډ کړو کوم چې ستاسو انګلیش واقعي بهتر او مضبوط کولی شي. او که چېرته ستاسو په ذهن کې څه قسمه سوال هم وي، څه قسمه پوښتنه هم وي انګلیش ریلیټډ، نو بیا تاسو په کمنټ سیکشن کې زموږ نه پوښتنه کولی شئ او موږ خپل پوره کوشش کوو چې ستاسو د سوال یو بهترین جواب درکړو.